عشق دې شاهد شم جنتون لامه بوزا جنتون لامه بوزا د خزان خزان ژوندون بهرون لامه بوزا بهرون لامه بوزا چپ دوستانو الحمدلله رمضان مبارک ته خیبر پاس د سوري لاندې خېګړې روانې وي دی روژه سره سم مونږه یو لس پیکج تقسیم کړیو مونږه ملګرای دا غا امانت ته دا لس پیکج زرا سره پاتې دي نه خور کوم چې خیبر شینواری ریسټورنت کې مال مخکیم پیسې را کړی وي او 20 راشن پیکج ز د پاره لا اماونت را کړاو مونږه دی باندې اجرت راشه مخکی مونږه دی باندې مخکی انډرستانډینګ کړاو چې یاره دا اسې دالونه او دا مزنه کا نو له هازه غته پته مخکی پیکجونه تاسو هغه غکتلی وي چې یو پکې مونږ لس لیټر غوړی واچول او دوه پکې چې دی مونږه ټولې واچولې دوړه او غړی چې دای برابر خورل کی او نور چای او دا چې دی هغه په سیټ کې وی نو ترورځه هغه زم دین او کجره ته دالک زوم کدا هغه خلک وی راشه دی له دوه ټولې کو ذکر راشه دوه ټولې کو ذکر دا ډیر زیات بس مسافر خلک تی بچی په دې ډیرو کینګرزی باران کینګرزی خیرم غواړي نو دلم یو پکې چورته کیدا یو دا کیدا او یو ورته دا کیدا نو دو تولی او یو باکلای راشه ځوانه دا وخلا اجرت لګه دا جومپړه زوم کړه دا دوی خیمه ده نو بس په دې وطن کې اوسې او مونږ سره یا د خیبر پاس خلکو سره حق ته یو سره توړه کیده نو اب بس راشي او دا بس اوچت کا بس هغه نږدې او په دا کده ته څه کوي تاو کړه نو دا د پیکج ده ها د پیکج کې دا مونږه راوستو دو تولی یو دا او یو دا دا ته څه څه کوي تاو کړه څه کوي تاو کړه نو دا دوی موږ سره حق ته راځي نور ما مګه کتلی اذان مو شو نور ګړګونه انورم حواله کو جزاک الله شهید شم جنتون لامه بوزا جنتون لامه بوزا د خزان خزان ژوندون بهرون لامه بوزا بهرون لامه بوزا د هجرش په دیو دیږي ازن واخړه وخت بلالا د هجرش په دیو دیږي ازن واخړه وخت بلالا ستیاري تیاري ژوندون دی مشرون لامه بوزا مشرون لامه بوزا چپ عشق دی شاهد شم یلا تو مسلمان بخی یلا تم لو کس جیران کی جیران رخص یلا یلا مسافر بخی یلا شیخ او باندې کې دوا د توړی دی او ځه الله پر ورته کا دې ټول لاجر ورکه ها عشق دې شاهد شم جنتون لامه بوزا جنتون لامه بوزا د خزان خزان ژوندون بهرون لامه بوزا بهرون لامه بوزا شاګرد نشتلی وان تو کې منتظر سرا ملګریا شاګرد نشتلی وان تو کې منتظر سرا ملګریا